جی قدرمنو کتون کو را سره یو بل مشر هم ولاړ دی دي سره به هم خبرې ترې کوو چې نن د ډاکټر حنیف خلیل صاحب چې کوم جشن منځل کېږي د هغې په نوم باندې منځل کېږي د هغې په ګولډن جوبلي تقریباتو په اړه منځل کېږي. اسلام علیکم. وعلیکم السلام. جی جوړې بخیر. بلکې مننه جی. څه به وایي چې نن د ډاکټر حنیف خلیل صاحب چې کوم دی نو هغې ته یو ټریبیوټ پیش کېږي د هغې ته چې کوم دی نو د هغې جشن منځل کېږي 50 کلن جشن منځل کېږي. تاسو په دې څه نظر لرئ؟ نو ډاکټر حنیف خلیل خو د ډېر ستاینې وړ دی او ستاسو یو جهان مننه چې تاسو دونه اوس دغه کو مونږ په فخر کو زمونږ د خلیلو پوزه ده او زمونږ کشر دی خو زمونږ په لکه د استادانو په دغه کې دی ډېر لکه چې څونه ستاینې وشي نو کمه به وي. جی چې مونږ چونکې همیشه دغه یي چې یو محقق یو اتل یو زمونږ نومیالی مونږ نه خاور ته مونږ خاور ته وسپارو بیا یې د هغې په یاد کې جشنونه منځو خو بهرحال دا په ژوندو باندې دغه یو جشن منځلی کېږي او دغه یو سټپ چې کوم دی نو څنګه منځلی کېږي نن ټول په ژوندو باندې یو سړی نازی تا څنګه تاسو باندې څنګه جی دا ډېر ښه قدم دی چې ژوندي منځلی شي مړی خو لکه مونږ پښتنو کې دا عادت دی چې مونږ مړی ته ښه وایو ژوندو ته مونږ کله ښه ونه وایو چې دا ډېر ښه سړی دی نو مونږ له پکار دی چې زمونږ اتلان په ژوند وستایو او لکه وقدر وکړو که نه ونازولی شي ډېره مننه.